سلامونه نړۍ دا وخت مو زه شازیه سنگروال هرکلی کوم. زرګونه ولسی وګړي چې سلګونه یې ښځې دي د سوات په کابل لوبغالي کې د پښتون ژغورنې غورځنګ غونډه کې راټول شوي، وایي د عملي ګامونو غوښتونکي دي. او د بارانونو راروان موسم باندې بنگلادیش په کمپونو کې د میانمار روهنجا مسلمان کډوال له ګواښ سره مخ کړي. د ملګرو ملتو د امنیت شورا یوه ډله یې لیدو ته ورځي. او د اقتصاد له نړۍ د خبرونه کې د پاکستان د حکومت په نوي بودجه کې دفاعي لګښتونه 10% ډېر شوي، وایي تمه لري بهرني پورونه به هم پرې کړي. مرکه پرې لرو. په افغانستان کې د دندو موندل، حکومت په کابل کې داسې نندارتون پرانستی چې ځوانانو ته د کار روزګار د موندلو لارې چارې ورښیي. نړۍ دا خبرونه کې د خبري مطالبو ترڅنګ سپورتي او لنډ خبرونه او همدارنګه د اقتصاد له نړۍ خبرونه هم درته لرونو که کولای شئ تر پایه را سره اوسئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ په زورګونه ملاتړي سوات کې سره راټول شوي. شاوخوا شپږ سوه هغو ښځو هم پکې ګډون کړی چې د کورنیو غړي یې په تېرو کلونو کې تریتم شوي او د موندلو تمه یې لري. که څه هم وړمه ورځ د پاکستان یو لوړ پوړي پوځي چارواکي وویل چې د دغه غورځنګ د غوښتنو منلو ته چمتو دي او په مومندو ایجنسۍ کې خپلې څه باندې نیمایي څوکۍ یا د تلاشۍ پوستې تړلي، خو راټول شوي کسان وایي د عملي ګامونو غوښتونکي دي. په اړه یې نور جزئیات له سواته د اظهار الله په دې رپورټ کې. دا زرګونه کسان چې د پاکستان له بیلابیل ښارونو د پښتون ژغورنې غورځنګ د غونډې ته راغلي په سولهییز ډول د خپلو حقونو او د ستونزو د حل غوښتونکي دي. په غونډه کې د سلګونو داسې ښځې هم برخه اخیستي چې خپل خپلوانې بې درکه دي او د پاکستان له حکومته غوښتنه لري چې د دوی د بې درکه شویو کسانو په موندلو کې دي ورسره مرسته وکړي. دا دواړه زامنې رانیولې دي په 2009 کې او د اوسه پورې مې د بچو ملاقات څه نه دی شوی. د هغې نه لاپته شوي دي، بیا د سره اډو پته نه لګي چې کم ځای دي او کم ځای نه دي. زمونږ حکومت ته دا سوال دی چې مهرباني دې وکړي او زمونږ د بچو دې پته ولګي چې زمونږ بچي کم ځای کې دي. د دې عمرې نه راغلی درې ورځې څلور ورځې کېدلې او 4x4 ګاډی راغلی، یو سپیلډر ګاډی او پورته کو برحقي پورته کو. زمونږ زپلاور کې بچی سي یونیورسيټي کې سبق وایم. ور مشل تر راغلی د خپل اکوک د پاره راغلی. زمږ یو زیاتیات نه سي چې مش پدې کې سوج راغلی کې دا زمږ اکوک دی او پدې کې مش شرکت به دی وجه کو کزنه سمرا بل نه سره بل نه سره نو دا کم ګډون سره ټول سبا دا کم ګډون چې نن جوړ سوي دی دا په ما او پتاو بابل بابل جوړ سوي دی. د ناستې ځای ته د ننوتلو د پاره پولیس او هم امنیتي کسانو ټینګ تلاشي کوله او امنیت یې ټینګ نیولې وو. د پښتون غورنی غړو هم هر ورتلون کې کس تلاشي کوي. دا ناست د کابل په نامه هغه لوبغالي کې جوړ شوی چې څو کال وړاندې طالبان د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د هغوی د زورونو سیمه وه. د منظور پښتین په مشرۍ د غورځنګ له حکومته د ورکشو پښتنو را خوشی کول او په پښتنو سمو کو د دوی په وینا د خلکو د کړولو درول غواړي. دا د پښتون غورنې غورځنګ سوې غونډه را چې د پاکستان په بیلابیل خارونو کې کوي. نن دغه غونډه په سواد کتابیه کړی دا وړم ورځ د پېښور کور کمانډر دا هم ویلو چې دغه غورځنګ غوښتنو ته چمتو یو چې وای منو، خو دغه غورځنګ مشران وایي چې باید عملی ګامونه پورته شي. اظهار الله، بی بی سی، سوات. کومو پردې یا هم د پښتونخوا افغانستان او نور نړۍ په اړه نور معلومات پکار وي زموږ ویب پاڼې ته ورتللی شي چې بی بی سی پښتو ټکی کام یې پته ده. اوس هم یو څو نور لنډ تازه خبرونه. په جلال آباد ښار کې نن د ټاکنو د نوملیکنې مرکز مخې ته چاودنه شوي، شپږ ماشومان او یو پولیس پکې ژوبل شوي. چاودنه د کعب بن مالک جومات څنګ ته شوي. د ننګرهار د والي وایان د وایي چاودېدونکي توکي په یو زرنج موټر سایکل کې ځای پر ځای شوي وه. دوه اونۍ وړاندې هم د دغه ښار په 15 ناحیه کې وسله والو کسانو د نوملیکنې د یو مرکز دوه ساتونکي وژلي وه. بل لور ته د همدې ولایت په سره رود کې نن سهار د راکټ د مرمۍ د چاودېدو له امله د یوې کورنۍ دوه ماشومان او یوه میرمن وژل شوي. جنوبی کوریا وایي شمالي کوریا ژمنه کړې چې تر راتلونکې میاشتې به د اټومي وسلو د ازمایلو ټول مرکزونه تړي، وایي د لیدو لپاره به یې عیني شاهدان هم وربولي. سویل وایي دغه ژمنې د دواړو هیوادونو د مشرانو ترمنځ د جمعې له غونډې وروسته شوي. کیم جونګ یون د چین هغه راپورټونه هم رد کړي چې ویل یې د ازمایښت دغه مرکزونه د وررسېدلي زیان له کبله د کارونې وړ نه دي.
د فلیپین ولسمشر رودریګو دوتیر په خپل ټولو هیوادوالو کویت ته د دندې لپاره پر تلو دایمي بندیز لګولی. کویت ته پر تلو د فبروري په میاشت کې وروسته له هغه لنډمهاله بندیز ولګې چې یوه فلیپینۍ کارکوونکې دغلته ووژل شوه. شاوخوا 250,000 فلیپینیان خلیج هیوادونو ته د دندې لپاره ورځي. داسې تورونه دي چې دغه کسان اکثره وخت له ناوړه چلند سره مخ کیږي. د سور د کودتا د سلویختم کلیزه په مناسبت د راپورټونو په لړۍ کې دا ځل د کابل په یو ګوخه کې داسې یو ځای ته ورزو چې د افغانستان د پخواني ولسمشر سردار محمد داود خان د رژیم د نسکورېدو پلان ترې پیل شو. یار محمد ترکی د نور محمد ترکی وراره او د ترکی بنسټ مشر یې کیسه کوي. زما نوم ډاکټر یار محمد ترکی دی، د نور محمد ترکی وراره یم او زه د ترکی فاونډیشن د ترکی فکری بنسټ رئیس یم. دا د یو هیئت مدیر لخوا رهبري کیږي او د موږ وظایف چې دلته هغه دیموکراتیکو افکارو باندې خبرې کول او د ځوانانو تعلیم او تربیه ده. دا د ترکی صاحب کور پته سوې ده تقریبا او یو کلول رئیسی او دا یو خامہ کور ده ول دیوالونه ډیر ټبل دي. دغه ته چو یو دی لرګو چوکۍ و د سیخه غاټه دي دوه نفر او دوه نیمه نفر د پاره د لرګو چوکۍ و د ترکی صاحب چې د ګونی ملګری له ولایت څخه سی براتل د گزارش د پاره یا د دستور د اخیستلو د پاره نو دوی بدراتل دلته به کینل کینستل او د ډیر لاندې خبرې ورسره کولې. زه فکر کوم دلیل دی چې د کور ته نه راغوک دا چې دی ویریدو چې د کور منځ کې امنیت ملي یا دغه کوم ریکارډینګ دغه ډیوایسز د شان نه وي. کانګرا په دغه کوټه کې جوړ شو. دا د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند اوله کانګرا او د ګوند نوم په همدغه کانګرا کې تثبیت شو. د دې څخه مخکې دوی د جریان دیموکراتیک خلق په نامه باندې فعالیت کاو او دا بل اخره د جریان دیموکراتیک خلق په حزب دیموکراتیک د خلق کانګرا چې دا د دې غټ شوار دا وو د افغانستان د خلکو د بیکرانه دردونو په خاطر. زه فکر کوم چې د افغانستان په تاریخ کې داسې یو خبرنامه چانه ده جوړه کړې چې په هغه کې د افغانستان د خلکو د اقتصادي رشد یو منظم پروګرام تصویب شو او په آخر کې په دې کې انتخابات وسول او ترکی صاحب د اووی سرایسخه اووی سرای یوړې. د نور محمد ترکی لایف سټایل د ژوند ترتیب ډیر یو منظم د ژوند ترتیب و. د ډیر کم خوب کاوه، د شپې نه وخته بیدو، سهار ډیر وخته جګیدو او مطالعه ډیر سهار وختي ډیر مطالعه کوله، سپورت سهار مل ډیر کاوه او د دې هر ورځنی پروګرام دا و چې د خپل ملګرو ته په کابل کې تو خو که باز یو خپل نور خلک له ولایت راتل د پاغه دی ویلی په کونج کې یو چوکۍ الته به دوی ورسره کینوست. زه په پدې باندې موافق نه یم چې د ترکسه په جریان کې یا شکنجه سوي دي یا د خلکو د ازادۍ مخه نیول شوی. یو شی چې زه کولای سم وایم هغه دا ده چې ترکسه د افرادو لخوا حلقه سوی وو. زه مطمئن یم چې په هغه وخت کې بعضی کارونه چوي دي چې زه په خپله د دې ډیر منتقد یم. یو لغشان نسخه دی مطبوعات و ازادی ده مثلا چې زه ډیر زیات په هغه وخت په هغه نظام باندې زه انتقاد لرم او زه فکر نه کوم چې ترکی صاحب رادیکال و. ترکی صاحب د ټولنې هغه نبض ډیر ښه لیدلی و او هغه یې ښه احساس کړی و. د ښځو په مورد د ترکی صاحب او د هغه وخت د حکومت دغه هڅې چې دي زه بالکل تر دننه پورې تاییدوم که زه هم وایم ما به دا کار کړی وای. د ښځو حقوق د ښځو هغه د افغانستان د شریعت په اساس د اسلامي شریعت پر بنسټ باندې دا ډېر سم کار و. متاسفانه د دغه عمل څخه ډېر منفي تبلیغاتي استفاده وسوه. دا نن په د کابل کې په لکاو ځوانان دي چې دوی پیسې نه لري چې واده وکړي، سنونه 45 کلو ته رسیږي اته نو که هغوی څخه پوښتنه وکړي هغه به وایي چې د ترکی کار ډېر ښه کار و. که انقلاب ناکام سو ولی دای بانی دی منظم سیاسی فکر دی را منځته کولو بانی د افغانستان کې د دنه مخ کې او د دنه وروسته چا دا کار نه کوي. اوس هم د لوب او سپورت یو څو لاند خبر نه راغلو.
پیل په کرکټ کې د هند پریمیر لیګ لوبه کې نن د سن رایزر حیدرآباد او راجستان رایل ترمنځ لوبه کې لومړی سن رایزر حیدرآباد بیټنګ وکړ او په شلو ورونو کې د وو لوبغاړو په سوځیدو 155 منډې وکړې. لوبه همدا اوس روانه ده. راجستان رایل په 15 ورونو کې د څلورو لوبغاړو په سوځیدو 108 منډې کړې. بل لوبه چې د آر سی بی او کلکتا نایټ رایډرز ترمنځ د څو شیبې وروسته پیلېږي. پرون په همدې سیالیو کې د چنائی سپر کینګ او ممبئی انډینز ترمنځ لوبه وه. لومړی چنائی سپر کینګ بیټنګ وکړ او د 15 لوبغاړو په سوځیدو یې 109 شپېته منډې وکړې. خو دا لوبه ممبئی انډینز په 19 ورونو کې د 2 لوبغاړو په سوځیدو وګټله. د فوټبال په پریمیر لیګ سیالیو کې ویسټ هم د دغو لوبو له پخوانی اتلې منچستر سیټي سره لوبیږي. خو نن بارسن وینګر د آرسنال د روزونکي په توګه د وروستي ځل لپاره اولټ ټرافورډ لوبغاړي ته ورځي. وینګر وایي غواړي د خپلې 22 کلنې دندې وروسته وروستۍ میاشت په آرامۍ سره تېره کړي. وایي هیڅ پښیمانه نه دی چې د منچستر یونایټډ ډلې د روزلو دنده یې نه ده منلې. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا یوه ډله به د بنګلادیش شمال کې له یوه کمپ نه لیدنه وکړي. دغلته نږدې 1000 روهنګیا مسلمانان له میانمار نه تښتېدلي. دوی دلته له هغه خبرداري وروسته سفر کوي چې ښایي د بارانونو له راروان موسم سره دغلته میشت کسان له ګواښ سره مخ شي. موږ انصاف او په خوندي ډول بیرته ستنېدل غواړو. دا د بنګلادیش د کډوالۍ د کوټو پالم په مرکزي کمپ کې د هغو سلګونو غوسه روهنجا مسلمان کډوالو له غوسې ډک شعار دی چې له میانمار تښتېدلی دي. دغه سیمه په بنګلادیش کې اوس د نږدې هغو 10000 روهنجا مسلمانانو کور دی چې په گاونډ میانمار کې له تاوتریخوالي را تښتېدلی. موږ لومړی د روهنجا توکم د هویت خوندیتوب غواړو او بیا د ملګرو ملتونو امنیتي ځواکونو د بیرته راستنېدو لپاره په ارکان کې د خوندي ځای برابرولو غوښتنه لرو. UN security force and safe zone in Arkan before repatriation. ارا او بیا بیسه ساتو شید. موږ دلته د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د غړو هرکلای کوو او غواړو دوی زموږ هویت ډاډمن کړي. که دوی دا حق راکړي چې د میانمار حکومت بدل کړو، موږ بیا کولای شو بیرته ستانه شو. دې ځای ته د نړیوال پلاوي ورتګ د پام وړ خبره ده چې له مخې یې د چین او روسیې په څیر هیوادونه له لویدیځوالو سره پر دې سلا شوي چې په ګډه دا سیمه له نږدې وګوري چې څه پکې روان دي. د کال په لومړیو کې بنګلادیش او میانمار د کډوالو د بیرته ستنېدنې پر یوې هوکړې سره سلا وکړه، خو د ملګرو ملتونو په ګډون ګڼ شمېر نور بیا د دوی د حقونو او خوندیتوب په اړه اندېښنې لري. په دې کې هیڅ شک نشته چې کله دغه پلاوی د کډوالو له کمپونو لاړ شي او د بنګلادیش له لومړی وزیر شیخ حسینا او بیا د میانمار له مشر آنګ سانګ سوکی سره خبرې وکړي، دغه هوکړه به د خبرو لومړی ټکوي. خو د میانمار پر حکومت نیوکه کیږي چې د پوځ خلاف په څه ویلو کې پاتې راغلي دي. بی بی سی پښتو ټلویزیونی خبرونه ګورئ. د لومړۍ برخې خبري مطالب مو هم دمرو. د خبرونې دویمه برخه مو د اقتصاد لنډۍ خبرونې ته ځانګړې کړې ده چې مطالبه یې خامخا ستاسو په خوښې. نو له لنډې دمې وروسته بهتر راستنې ګور را سره اوسئ. نړۍ دا وخت یو ځل بیا خراغلې د نن د سر خبرونه مو سرګونه ولسی وګړي چې سلګونه یې خزې دي د سواد کابل لوبغالي کې د پښتون ژغورنې غورځنګ غونډه کې راټول شوي. د غونډې د امنیت ساتلو لپاره سلګونه امنیتي کسان ګمارل شوي دي. او د بارانونو راروان موسم به د بنګلادیش په کمپونو کې د میانمار روهنجا مسلمان کډوال له ګواښ سره مخ کړي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا یوه ډله یې لیدو ته ورځي. اوس هم د اقتصاد نړۍ خبرونه. السلام علیکم. اقتصاد نړۍ د خبرونې ته یو ځل بیا ستړي مشي. د پروګرام کې مو د پاکستان له هغه نوې قانون خبرو چې د تورو پیسو مخه پرې نیسي. په افغانستان کې مو د کار ملي نندارتون ته هم بیایو چې ځوانانو ته د کار موندنې لارې چارې ورخي. که د خبرونې تر پای را سره پاتې شي ډیر په زړه پورې نړیوال مطالب هم را سره شته، خو پایل د پاکستان پر بودیجې کو. د پاکستان حکومت د راتلونکي مالی کال لپاره مرکزي بجټ یا بودیجه اعلان کړي.
دا به د واکمن حکومت ورستی بودیجه وي. د پاکستان خزانه یا مالی وزیر پرلمان ته په خبرو کې ویل د دې هواد اقتصادي وده سګنۍ کال 15.3% خول شوه. اټکل شوی اقتصادي وده په تیرو 14 کلونو کې د پاکستان تر ټولو چټک پرمختګ بلل کیږي. نوی بودجه که څه هم 4 ټریلیون پاکستانی کلداري کیږي چې نږدې 100 میلیارډ پښتونخوا ته ځانګړی شوی. د کارګرو معاش او دفاعي بودیجه پکې 10% لوړه شوی. حکومت دا کوي چې له نوی بودیجه سره به د نړیوال بانک او IMF ځینې پورونه هم ادا کړي. په پیښور کې زموږ همکار رحمان الله په یو مرکه کې د خبر پښتونخوا د سوداګرۍ له پخواني مشر محمد افضل نه پوښتلی چې آیا پاکستان به په نوی بودیجه کې خپل پورونه هم پرې کړی شي. راتون کې سره 15 کالو کې زموږ دا خیال دی چې انشاءالله دا به د جوګه شي چې موږ د ورلد بینک او د IMF قرضې خو به انشاءالله لنډې کو پاتې به شي. موږ باندې د چین چې دا کمی نه دی نو هغه کې انویسټمنټ دی او لون هم دی نو هغه سیلف ریپیمنټ کې به امید دی کیږي. په بودیجه یا بجټ کې د قبایلي سیمو لپاره 100 بلین روپۍ ځانګړي شوي. خو د قبایلي سیمو خلک اکثر دا ګیله کوي چې دغه پیسې بیا د پرمختیا کارونو لپاره نه لګول کیږي. وجه څه ده؟ زموږ د صوبې خیبر پختونخوا صوبې مې مینېګان MPAګانو ته دا فنډ شي دي ملاو شي چې بیا دا په خپل خواهش باندې خپل علاقې ترقیاتي کارونو باندې ولګوه. فاټک هم دغه کار اوس دا دغه فاټه MNA او د سینیټر کار دی چې هغه دا فنډ څنګه استعمالي او په کم ځای استعمالي. حکومت خو چې دا یو انسان دوست بجټ دی. کو دا انسان دوست بجټ دی نو په دې کې د غریب یا بېوزلو خلکو لپاره کوم خوشاله خبر یا کوم خبر دی؟ ګور جی انسان دوست بجټ بالکل شته دی. که زه دې ځل لاړ شم هغه کسانو چې څوک ټیکس ورکوي نو 13 کالو کې 1.5 لک پورې چې د چا آمدنو د کال نو هغه ته به ټیکس ایگزمپشن بو. اوس دې بجټ کې دی 12 لک روپۍ پورې لکه 1 لک روپۍ میاشت چې ستا آمدنی چې کوم یو جینون خبره ده یو صحیح خبره مناسب خبره چې 1 لک روپۍ نه نن سبا خو آمدن به هغه 12 لک روپۍ پورې به تا چې ریټرن ورکې نو 0 ریټډ دی مته ټیکس به پتا نه لګي. 12 لک نواله تر 24 لک پورې چې کم دی بیا به ته 5% ورکې او 24 لک نه بیا 10% دی بیا هغه نه 15% دا به مخکې 35% او 40% ته به خبره رسېده. ٹھیک شو کنه نو هغه انډیویجوال باندې انفرادي باندې لکه زما تنخواهدار طبقه ته ډېره غټه فائده وشو. وجه همیشه هم زموږ جګړه دا وه چې بھائی دا 8 لک یا 10 لک چې کم ټیکس پیئرز دي ټیکس ورکول ولا خلک دي هغه کې زیات تر خلک چې دي هغه تنخوادار طبقه ده چې هغه نه ډایرکټ هغه تنخواه نه سیلری نه هغه کټ نو هغه سیلری کوم حساب ته 50 زره به نو د کال 6 لک شو نو چې 6 لک شو نو 1 لک به ورته معاف او 2 لک باندې به ټیکس لګېد نو اوس کم از کم هغه تنخوادار طبقه چې څوک 1 لک نه لاندې دي او هغه زموږ 80% خلک دي 1 لک نه بره کم خلک دي هغه 20% یا 10% بھائی نو 10% ورته وای نو دا هغه دا فائدہ وشو چې زما ورکوټ سرکاری ملازم چې دی یا پرائیویټ ملازم چې دی هغه ته دا چوٹ ملاو شو نو دا هغه اثر بچر ته راځي دا هغه اثر به ستا مارکیټ ته راځي. اوور آل کوم دا ګورو ان شاء الله دا گوادر پوسټ زمو اوچته دي او نور زمو چې دا کم چین نواله تر گوادر پورې دا روډونو بچلی نو دی باندې خلک به راځي ګاډي به چلیږي لکه یو عام هغه او چې 40,000 کنټینر پر ډے تا به یا بزی او یا برازی نو د الټیمیټ اثر ک په نور چا پریوزي کنه پریوزي خو زموږ د پښتنو سیمه باندې دلته ک اخو دوانه ترته ډیر غټ اثر پریوزي ده. د خیبر پختونخوا د سوداګرۍ په خنۍ مشروع لګ نور هم پاکستان کې تمیګو په پاکستان کې حکومت داسې نوې قانون وس جوړ کړی چې لدغه هیواد بهر ته د تورو پیسو د لګلو مخه پرې ونیسي. شمیرې خي هر کال میلیونونه ډالر تورو پیسې له پاکستان او افغانستان نور هیوادونو ته د حوالو لاري لګل کیږي. پنګوال نوې قانون ته ځکه خوښدي چې له بهر پاکستان تخپل شتمنه یوسي خصوصیتوال پرې نیو کې کوي. نور حال راځي په دې ریپورت کې وګورو. د پاکستان حکومت په باور لدغه هیواد هر کال د میلیونونو په کچه توري پیسې د حوالو لاري بهرنیو هیوادونو ته استول کیږي. وروسته بیا همدغه پیسې بیرته د ډالرو په بڼه پاکستان ته وړل کیږي چې سپینې او پاکې پیسې ګڼل کیږي. د پاکستان حکومت اوس غواړي د امنیسټي یا والیې د بخنې یو نوی قانون لاري د دې کار مخنیوي وکړي. د دغه قانون لمخه ټول هغه بهر میشتي او کور د نن پاکستانیان چې شتمنه یې نه دی پډاګه کړي کولای شي یوازې ل 3 تر 5% جرمانه په پریکولو خپل شتمنه پډاګه کړي.
اس وقت انہوں نے جو 2% یا 5% ٹیکس دینا تھا وہ دے دیا. د قانون لمخه چې د 2 یا 5% مالیه ټاکس غوښتنه شوې وه، ډېرو پرېکړه خو بیا هم موخه ترلاسه نه شوه. د جایداد او مځکې پېرو پلور له لارې پیسې بیرته تور بازار ته ورګډې شوې. نو ورسره د امنستي قانون هدف پوره نه شو او د مځکې بیې هم پورته شوې. آرټیفیشل دام بڑھے ہوئے ہیں. سوداګر او د فابریکو څښتنان له دې قانون نه خوښ دي، خو په سیاسي ډګر کې د بې باورۍ فضا ډېر اندېښمن کړي هم دي. اس میں بزنس کمیونٹی میں اس میں بڑا ایکسٹرا ویگنٹ قسم کا رسپانس ہے. د سوداګری ټولنې غړي تر ډېره دې قانون ته خوښ دي. خلک غواړي چې له دې قانونه ګټه واخلي، له بهر خپل شتمنۍ پاکستان ته راوړي. خو دلته په سیاسي ډګر کې چې د بې باورۍ کومه فضا خوره ده، دا به په دغه بهیر منفي اغیز وکړي. نو که حکومت په دې برخه کې خلکو ته ډاډ ورکړي، ګټه به یې کړې وي. د پاناما اسنادو لخپرېدو وروسته پر پاکستان سربیره ځینو نورو آسیایي هیوادونو هم د ټکس امنیسټي یا پر شتمنۍ د مالی بخنې پروګرامونه اعلان کړل. ځینې شنونکي باور لري چې د دغه ډول پلان یو لامل بهرنی فشار هم و. اقتصادي ماهرین وایي د روان کال پارلماني ټاکنو نه وړاندې د دغه ډول پروګرام تر شا د واکمن حکومت سیاسي ګټې دي. او دلته په بریتانیا کې هم تازه یو داسې لوی پروګرام پیل شوی چې غواړي له نورو هیوادونو د تورو پیسو د راتلو مخه ونیسي. د بریتانیا حکومت غواړي دې برخه کې د بهرنیو مجرمانو د مخنیوي لپاره لا ډېر څه وشي. د دوی په باور دا ډول خلک د سوداګرۍ له پروګرامونو په ګټه اخیستو میلیاردونو ډالر تورې پیسې نړۍ کې یو بل ځای ته انتقالوي. یوازې له روسیې نه په یو قضیه کې نږدې 80 میلیارد ډالر ایستل شوي وو. په افغانستان کې د کار روزګار پیدا کول تر ډیرو لپاره د سرخوګی دی، ځکه هر کال نږدې 400,000 کسان د کار مارکیټ ور زیاتیږي، خو کاري فرصتونه یا کم دي او یا هم ځینې نه پوهیږي چې څنګه کار ترلاسه کړي. اوس د افغانستان د کار او ټولنیزو چارو وزارت په کابل کې د کار ملي نندارتون په نامه داسې نندارتون پرانیستی چې ځوانانو ته پکې د کار پیدا کولو لارې چارې ښیي. چارواکي وایي ګڼو ځوانانو له همدې لارې غوښتنلیکونه ورسپارلې دي. ځوانان چې وی د اوس مهال بیکار دي، له دوی سره به انټرویو غانې کیږي، له دوی نه به یعنی اسناد اخیستل کیږي. دوی چې کوم په شرایطو وړ کسان دي، دوی به په همدې ورځ همدلته به دوی استخدامیږي او بالاخره دوی ته به دنده ورکول کیږي. زه فکر کوم چې دا یو ډېر لوی قدم او موږ په دې به ان شاء الله بریالي شو چې په خپل هیواد کې د بیکاری کچه به یو څه راټیټه کړو. راځي چین ته ولاړ شو. د چین په ختیځ کې یو هنري شرکت د فلمونو د تولید داسې نوی ځای پرانیستی چې د سایل ځایونه، کلپونه او هوټلونه به پکې وي. چینایي کمپنۍ ډلن وانډا د دې ځای پر جوړولو نږدې 8 میلیارد ډالر لګولی دي. جوړونکي تمه لري چې د سایل دې ځای ته به نړیوال فلم جوړونکي ورشي او آن د هالیوډ د سیال په سترګه هم ورته کتل کیږي. وایي دا په ټول آسیا کې بې ساری ځای بلل کیږي. او له همدې سره زموږ د اقتصاد نړۍ خبرونه هم پات رسیږي. بیرته نوبت ورکوم شازیه جنید. مننه حفیظ جان. خبرونه مو هم دلته پات رسیږي. تر بل هر چیز یاست. الله مو مال خشبه.